هر رحمان الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته تاسو ټول ته ښه راغلاس وئم ټولګی ته درنوزه کوونکو خاص ته په خیر راغلی يسته آفرین شاباش ډیر ښه زکهونکو چمتو شې چخپل نویل واسط پایلکو نن بیا اسلامي خوونه او روزنه لرونه هم ټولګی نه هم لوست د رښتما او سلی رښتما پانا پدې لوست کې به نن منګا د کفالې پای ولولو یا د کفالت پائته رسیدل مخکې دې چخپل نه ویلو واسه په لکو تیر لوست به هم یو لنډه کتنه وکړو چې ستاسو تیر لوست هم را په ذهن شي په تیر لوست کې منګا د کفالت په اړه لوستي د کفالت په تعریف پوښو همدارنګ پروک نه پوښو او دا چې د کوم لارو تر سره کیږي او په ډولونه پوښو کفالت دې توې که یا ضمانت ديته وای چې چیرته یو څوک په ماملا کې ضرورت لري یا قرض غواړي نو بل نفر د چتبار په اعتبار پینل لري نو دریم ګړې یا دریم نفر راضي او د هغه ضمانت کوي ما طلبه تیر لوست کې هم مثال ترکړې و چې تمنه ضرورت لري پیسې او د سهر څخه پیسې قرض اخلی خو سه هر په تمنا باندې باور نه لري نو زر اعظم د تمنا ضمانت کوم د مال ضمانت کوم او سه هر ته ویم چې ته دغه قرض ورتورکه کیا چیټ تلره نه وړل نو ز بیا د دي ضمانه دا کفالت هم درنګ ډولونم هم د دی ولوستل د کفالت داولونه په دوه ډول یو کفالت بل مال او یو کفالت بنفسه یعنی دا چې مونږ د یو چا د مال ضمانت کوو یا دا چې د هغې د نفس ضمانت کوو زموږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاږي تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته <applause> لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ وځ برا شخبل نه و لواس بپایل کو په دیل وسط کې درنوزه كونکو منګه دالولو چې کفالت بل مال اسه وخت پاتې رسیدي او همدارنګه کفالت بنفس ځکه دا د کفالت داول نه پلمړی سر کې بداول ولولو او پدی باندې ځانونه پوکړو چې کفالت بل مال په کوم لارو سره ترسېږي یا په دې معنی امغه مامله کې چې کفالت ترسره کیږي یا یو نفر د بل نفر د مال ضمانت کین نو دا سوه وخت پایټر رسیدګي کفالت بل مال په یو د الدولارو سره تر رسیدګي دا د ولارو کې په یو لاره باندې ده تر سره کېږي د مال ورکول غوښتون کیته او یا هغه سکول چې د ورکړې په معنا وي برابر اده کدا ورکړه د کفیل لخوا وي او یا د پوره وړي یا د اصل لخوا ګورې ترنو زکوموند کو دلته زتاسته داخه په دې مثال کې واځي کوم د مال ورکول غوښتنه کیده تمنا ساهنه پیسې غوښتي زی ضمانه شو والسوخ داغه زمانات یا د کفالت بل مال خلاصي کیده هغه وق خلاصي کی چ ساه چ تمنا ته رپي ورکړې په قرض تمنا امغه قرض بیرته سهرته ورکړي نو د مال ورکول غوښتون کیته مال دچاو پیسې دچاوي ته سهاروي تمنات قرض ورکړي او تمنه بیرته هغه ورکړي نو دلته کفالت بل مال خلاصيږي او پای ترسيږي یا کدره ورکړه د کافیل لخوا وشي یا د اصل لخوا کته منای ورکي کز د چ کفیل يم یا ضمانه شوي ما یا زی ورکم دلته دغه کفالت پای ترسيږي یا خلاصيږي ابره یاسله کول دای بل على اراده چ کفالت بل مال پاته رسیږي ابره یاسله کول په سمانه ما په تیر مثال کې هم تاسو ته واضح کړو ځبهه امدهغه مسله په همدې مثال کې تاسو ته تشریح کوم تمنا او صحه سحر تماناته پیسې ورکړې او زه کفیل وم ځامنه وم وځل ته سحر راځي یا ما ته إبرائ کوي یا تماناته إبرائ کوي په دې صورت کې هم کفالت بل ما خلاصيږي یا سحر وایي چې مشکل نشته او ستاسو د دې ضمانت مکووي زه دا ما ته پیسې راکې هغه پیسې چې قرض ورکړې یا هم صلح کوي مخپله ته منا سره چې قرضې پیډي د اصلي لیکنه دغه ته منا اصلي د پ کفالت کې نو یا ماته ابراکه چې د ځامن مو وسه یا کفیل مو وسه یا تمناته په یو سو پیسو څو ورکه سره روغه کینو په دې صورت کې هم ابرا کېږي یا چې صلح کوي نو ابرا په دې معنا چې بخیه یي ما ته را بخښي د تکفي لمو ساي تمناته ور بخي څو وخت راک یا صلح کوي سم مقدار یو ساندزه پیسې ور کوي به او روزته دیته سره صلح کوي په دې باندې نو په دې صورت کې هم کفالت بل مال لما نزدي او پای ترسیگی لما نزدي په دې معنی بیا پای ترسی دلته دلته نور زم ما زم ما خلاص ده او زه نور بیا کفیل نه وس رازو کفالت بنفس سو وخت پای ترسیگی کفالت بنفس پلان دي شيا نو سره پای مومي کفالت بنفس سپتير لوست کې پوښوي چې کفالت بنفس ستوي ګورځه دا کوونکو کفالت بنفس دي تو چې انسان دي بل نفر د نفس ضمانت کوي ماوې چې په عمومي ډول سره یا په مراويج ډول سره هر کسان چې په محکمو کې د اړدي دشتون ضروري او بل نفر د دې ضمانت کې چې زه به دا په محکمه کې یا د قاضي په مجلس کې حاضر وم دغه تکفالت بنفس او دغه کفالت بنفس سو وخت بایته رسیږي یو د سړی سفرل وختون کې په حق زای کی چې د قاضي مجلس دی حاضر ولشي او محكمه دا قاضي د مجلس دی و د سريس فارل غختون کته ما د احمد یا د محمود یا د تمنا کفالت بنف په غاړه غسه ز ضمانه شوم چې احمد به محکمه ته حاضر نو محکمه ده مجلس دي قاضی شتون لري او ما احمد راوړل ته می حاضر ک دا په مجرد د دې چې ما ده حاضر ک کفالت بنف زم خلاص شو یعنی پایو مون زنوره ضمانه نیمه د احمد د نفس یا د تمنا د نفس بلا مسله کله چې پخپله مقفولن هو مرشي کفالت بن نفس هاي تراسيږي تاسو مقفولن هو په اصطلاحات کې پیژندلوی مقفولن هو مديون اسي د یو نفر ترازي هغه څوک چې ورته قرض ورکول کېږي لکه زمونږ په مثال کې تمانات مقفولن هو اي اسيل ورته وي مديون ورته ځکه قرضدار ده دا. نوکلچ پخبل مفقولن هو مرشی کفالت بن نفس بایترسی کچیر ته ماده تمناده مال نه د نفس ضمانت کړي وی نو په دې صورت کې ک مفقولن هو یا اصل د دې دنیا څخه خوفات شي او رحلتو کې نو کفالت بن نفس بایترسیږي ځکه چې زنه ورنشم کاوهه هغه نفس تل د دې دنیا څخه نو ځکه دلته کفالت بن نفس بایترسیږي یعنی اصل یا مدیون یا مفقولن هو چې مرشی د پمړینې سره کفالت بن نفس هم ختم شو پايته ورسيده او سراځو په اصل باندې د کافيل د رجو شرطونه اصل ماتاستوي چې اصل او کافيل چاته وي کافيل ضمانتوي زپدغه مثال کې چې د سهارو تمنا او زما تنمنځو ز ضمانه يا کافيل اوم اصل چاته وي اصل يا مديون مقفولن هتا سو صبي جن د چ پدوغه په مثال کې تمنا ده ب اصل باندې د کفیل دروجو شرطونه وس کوم دي کفالت باید د مکفول انهوب اجازه سره شوي وس کزه ته تمنا کفالت کو مسهرته او زمنه کی جماعه یا د مالیای د نف نو په دی صورت کې با مکفول انهو یا اصل ما ته اجازه راکړي تمنا ب ما ته وای چې ته زما زمنه شه یا په نورو معاملات کې زمنګ په روزنی چارو کې کچیر ته یو څوک د بلچا ضمانت یا کفالت په غاړه اخلي نو د هر کس ضمانت کوي هغه ورته اجازه ورکي کچیر ته اجازه ورکړي نو دلته د اصیل او کفیل تر منځ رابطه نه رامست کیږي نو که زه دلته د سهار او د تمنا په ماموله کې کفیل کیږم یا ضمانه کیږم نو په دې صورت کې تمنا به ماتوي چې ته زه ضمانه نشم په دې صورت کې به کولای شي چې کفیل ته رجوع هم وکړي مته رجوع وکړي چې ته زما په دې د کاغذ ورکزه به تاسو سره پایګ. نوزکه کفالت باید د مکفول انهوب اجازه سره شوي وي. کفالت باید په صحیح اجازه سره ترسره شي وي. یعني د هر ماشوم اجازه د اتباع ور نه د چې په د باندې بندیزونه اخدل شي وي. دا په دې معنی کفالت زړه چا کفالت په غاړه اخلم یا ضمانت په غاړه اخلم نو دا به په سਹੀ اجازه سره یعنې هغه نفر به عاقل او بالغ پتیرو لواس که هم غدالوست وو چې عقل په ماملا کې او هم دارنګ تميز او غټواله چې بالغیت ورتوي دا شرط دی نو ځکه که زه رازم د تمنا کفالت او ضمانت اخلم دا باید ماته په صحیح اجازه سره ترسره شي ته منا ما باید ماشومني چې ماشوم لري او ماته وي او په ماشوم خنشي کولې ماملا تر سره کی خاوبد نه پیژنې د تمیز مرحله ته نه دی رسیدلې نو ځکه کنې شیکول دیوچا ضمانت ټکړي دلته مهمه ده چې زمنګ کفالت په صحیح اجازه سره ترسره شي بل خبره یا بل شرط پکې د ضمانت نسبت با اسیلت کیږي د ضمانت نسبت با اسیلت کیږي پسمانہ لک مادیون کفیل توي زما زمانشه نو کله چ مادیون د ضمانت نسبت زانتو نکړي بیا د کفیل او اسیل ترمز هیڅ علاقه نپاتیکي پتیر برخه کې هم هم دغه خبره ما تاسو ته وکړم د ضمانت نسبت به اسیل تکيږي پسمانه دلته اسیل یا مقفولن هو زمنګ په مثال کې تمناد زک مادیون ده قرضدار ده نو ک قرضدار یا متمنه ما چیزه کافی لایما ته وای چې ما ضمانه شه نو په دې صورت کې مدیون دغه د ضمانت نسبت ځان ته وکړو یعنی زه ما ضمانه شه یا مد نفس یا مد مال خو ک چیرته دغه کارونه کې بیا زه ما چیزه کافی لایما او اسيله چتمانه ده یا مدیونه ده په دې صورت کې به موږ دغه د دا کفالت علاقه یا دغه معاملې مانسته نارازی نو په دې صورت کې دغه هغه شرطونه چې اصیل چې تماناده کافیل تکاول شي رجو وکړي درنوز د اکاؤنٹ کوبله کو مساله په کده ا وړاندې لدی چې ځامن منهل شوی مال نو وی ورکړي د مدیون څخه یې نشي غوښتل نو هر کله چې کافیل منهل شوی شي د ان تور ورکړي بیا د پوره وړي څخه غوښتل شي دا پسبه درنوز د اکاؤنٹ کو د پدې معنی ده چې سحر تمانات خب قرض ورک زم د تمنا کفیل شو نیا ځمنه شوم وړاندې لدی چې ځامن منل شوې مال نیوی ورکړې د من دیون څخه نشي غوښتل که زه د غلط شل زره روپۍ چې مای کفالت کړې زه سحر ته ورکړم نو زه په دې واقع کې کاولې شم چې تمه نه چې مدیون قرضدار ده هغه څه خدا وغوړم خو کچیر ته دغه مال ما ورکړې نه زبې نشم کاولې دا ينت می ورکړې نه یا سحر ته می ورکړې نه نو زه بیا نشم کاولې چې د پوره اورې څخه هم د اصل څه د مال وغوړم دلته چې ضمانت کوم نو کوم مال می دا انت یا قرضدار ته ورک خو زه به ارتزم اصل تويم چې ماستا قرض ورک زکه ضمانت میستا کړو نو ته ما ته د مال به تره حوکچې ته د نسکار مې نکړې به نشم کولای چې ځامن ته یا کافی د زچې کافی لایمه هغه اصیل نه دا وغوړ دغه بل مسله وکې اوس برا شو په اوسنی اثر کې په کفالت باندې د اوجوري ارستول حکم دا غوړه دا چې د کفالت اقبرت لکوم او جوري څخه خطر سره شي کځې چیرته دیو نفر په معاملې کې د هغې د مالیا د نف ځمانت کوم نو دغه ضمانت به زم ما پرته د کوم او جوري څخه وي دا یوه غوړه خبره ده خو کچې کفیل او جوره شرط کړی څخه حکم لري کځه وسوې متمناته چې زستہ ضمانت کې مو متمنه ما ته وي چې ته زم ما ضمانت ک خو پدې شه چې ما ته به یو صفایسي راکړي دا وسو حکم لري نرنوځه اکاؤنٹ کو د دې د فارچ زمنګ دغه معاملات خطر سره شي او پدې کې ډاټ وشتون ولري نو کافیل کولې شي چې د اوجوري اغستل شرط کړي دا به مشکل نه لري کولې شي چې کافیل اوجورا شرط کړي یو څه پیسې به ورته اصل یا د هغې چار ضمانت چې کړي هغه ورته ورکړي خو کې چیرته پیسې اون غواړي او به ورسته د دې ورته حغه سوق چې د دې کفالته کړه دي یو سپیسی ورکې بدعامخښه به دا لکه تمنا ما د تمنا کفالت په غاړه اخستې زمينه شوم کمه ته یو سپیسی راکړې او ما شرط کړي نینو دا هباده بخش ته یاري ماته د ښی شریک خو ګچیر تازه تمنا ته ویم چې نه دا شرط زستا ضمانه کېګه مساهرته ستاسو کفالت کو مخ په دې چې ماته به ورسته یو مقدار پیسې راکړي که هغه مشخص کړم خو به به هغه ماته د پیسې راکړي او دا اوجورا غستل یو شرط لګول هم پکې جواز لري او روا عمل دی مشکل نه لري په وسنۍ असर کې د مو مهمو تجارتی کفالتونو دولونه کوم دي یو د درک ضمانت کې دل دي بل د بازار ضمانت کې دل دي د وزن غاس او پیمانی ضمانت کې دل دي درنو زکاون کو په دغه وسنۍ اثر کې ځین او وختونه منګه دغه سی ضمانتونه لرو د درک ضمانت کې دل یا د بازار ضمانت کې دل په دیمانه چې او تجار دي زی په بازار کې یو شیا نه اخلي ییرانی سی نو په دې صورت کې باغی بازار کې خلک شتون لري چې د دې تاجر ضمانت کوي چې دغه شی یا جنس اخلي نو دا منګه ضمانت کوو د وزن غس او پیمانی ضمانت کېدل په سماله نه په دې معنا دي چې یو نفر زهمه دکان ته یو سره اخلم نو یو بل نفر د دې ضمانت کوي چې دغه څه تا چې تاخلی د دې غزم سم دي او د دې وزن سم دي د وزن ضمانت کوي دا په اسني اثر کې د مهمو تجارتی کفالتونو ډولونه دي نو درنو زکاون کو داو زمنګا د نانورته لواس چ تاسو ته می وړاندیکم په دې هیله يم چې تاسو په دې لواس باندې پوشی ویاستې تاسو په دې لواس باندې پوشوي <applause> ا فرین ديخ اوس رازم تاسو ته کورنۍ دنده درکم تډیره محمد پکومو حالات کی کفالت بالمال او کفالت بالنفس تایمومین منګا سو موارد د تیشاره وکړه چې په کوم حالات کې کفالت به مال خلاصيږي او په کوم موارد کې کفالت به نفس تاسو به داراته په کتابچو کې مليکاي او زابین کړئ درنو ځکون کو بیا زلي وایم چې دال واسط دا په کور کې هم یو ځل تکرار کړئ په دې هیلې يم چې لواز بمس د کړی وي زمنګا د نن ورځ لپاره هم دلته پاتې ورسيده تر بلواسته پوره تاسو ټول په پا پاک الله اس بارم خو وخت ولرای بړی علي اوس دې بل ترس د پیلو وړاندې لنډه د ماخلو